دوه شاپر ولې یو شاپر مې خپل کور ته پاره رسیدم او دا دویم شاپر مې زمون گاوند کې او کونډه خزه ده هغه زه چې کلم خپل بچو له ساخلم نو زه دا غېده پارم یو سونو فروټ چې ما ځان ته کور ته پاره رسیدو نه زه دا غې بچو له مړم ځکه چې هغه څه د احساس کم ترې شکار نشي دا غې بچو دې دا پاره دا دوه زاده رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی سوک چھپا اللہ و دا آخرت پورت ایمان لری نو حغد دخپل گاونڈی عزت او اکرام کوئی